بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو څنګه یا خیا خ ټیک ټاک او بس ملګرو زمنګ کم دی نوې خاکر اغلی دا په زلمی د پښتونخوا باندې او خاکه چې کم دی د ګودر غاړه چې زمنګ پښتنو پیغلو به چې کله د ګودر نه په منګی کې هغه خوږی وبروړي او وسر چې کم منګی به هغه به خورین منګیو نو هغه زوړ زمنګ د پښتنو چې کم دی رسم و رواج موږ را تازه کړی دی چې موږ خلکو ته وخایو چې زمنګ پښتانه به څنګه ژوند تیرو کچه کورونه به د بوند کټونه به او دغه شان چې کوم ډېر شوزونه به زمونږ په دې کلچر کې شامل دي چې هغه موږ الحمدلله نن سبا ټول ملګرو ته په ویډیوګانو په ذریعه خایو. نو دغه شان چې کوم دی زمونږ یو ویډیو راغلی ده چې د هغې نوم هم دی د ګودر غاړه. د ګودر غاړه چې کوم دی نوې ویډیو راغلی ده نو دا ورسره چې کوم په مینه محبت سره وګورئ او انشاءالله چې ستاسو به ډېره زیاته خوښه شي. زما د علي بایي هم ډېره مننه او خاکه خو د ګوهرلي ده خو زما سره چې کوم دا په سنگ باندې زلمی تاسو وینئ دا زمونږ د خاکو یو نوی سټار را روان دی او دا چې کوم دی داسې یو قسمه زلمی دی چې دا په پښتو مین دی په پښتنو مین دی او دا چې کوم دی یو شاعر دی او ورسره چې کوم دی یو میوزیکلی خپل آواز هم پیش کوي د سانګ په ذریعه باندې. نو زلمیا نو مسافر د پاره سو ټپیو کا مسافر مو جن خاوندا پزن کدن با د وطن ارمان کوي نا پما پسین کې خولې راشي چې خپل جانان د بل په خوا کې وینم مسافر دې ډېر وکړه مولا د خپل وطن ترا ولا میانا میدا میدا مزل کوي لکا د زر کې لګ مات لشا ګدر کې میدا میدا مزل کوي لکا د زر کې لګ مات لشا ګدر کې او چې ما دي ګر شي زړې نور شي نو پچاختر شي څوک د غم جړا غوینا پیرا او چې ما ځګر په خسته کیږي نو هغه جنې لمر منګې نو ورګوینا او منګې مې رو د سر نه کوس کنو پن اب ساتلې زل به مال لم د وینا مې د مزل کوي لکا د زر کې لګ مات لشا ګدر کې مې د مزل کوي لګا د زر کې لګ مات لشا ګدر کې او دړګي بیا دې ما دې ګر کنو په ګذرون خطو د پیغلو ټا کیورنا